ډېر خو استاد جان ډېر خو استاد یو اخیری یو سندره هغه د ملګرو فرمایش کړ ډېر زیات چې استاد دې وای چې هغه ماته د لوګر لوګر مانی راځي یا سیدا هغه وای لکه موږ ډېر خسته یو ډېر ځله یو ښه بالکل جی بالکل بس ډیر زیات ملګری خوشاله شو تاسو او کتلې زموږه خبر ملګری زیات دي ډیر خلک دلته ګورم خلک او استادان چې دا د معروف استاد لوګری زموږه د بلتون استاد او د سلام لوګری او دوری استاد د غیا ست تسلسل دا موږ سره اخیری ګور د استادان دي مشران استادان دا دے رباب چې ورسره دے دا استاد معروف لوګری استاد دے او دا بل چې دے زمونږ ګران استاد محمود لوګری چې غیر اور دے ناغه رباب موږ گئی تمبور موږ گئی او نن هارمونیم هم موږ گئی نو او आवाज خانم دے مثال سندرغاړم دے ډیر تکړه سندرغاړ استاد دے نو دا چې دنو اخیری موږ سره د لوګر د موسیقۍ اغه ستر استادانو کې دوه استادان دي موږ ډېر خوش قسمت یو چې دا استادان موږ سره موجود دي او موږ ورسره ناس یو زه ځان خاص طور خپل ځان ډېر خوش قسمت ګڼم او خدای دې افغانستان کې امن راولي او خدای دې موسیقي آزاده کړي چې دې خپل وطن ته لړ شي ولته خپل د لوګر نغمه او د خپل د لوګر موسیقي په یو سي او چې کم پورې دی دلته دي نو دا زم د دې خپل ځای دی او ان شاء الله موږ به لکه کشرانو دې خدمت کو او دا چې د نذیر لوګری دی د معروف لوګری استاد زوی او د محمود لوګری استاد سپراره هغه موږ سره په ډوله کواندې موجود دی او اخیری استادانو خو رباب هارمونیم کې خود یې خوړی ملګرو پکې بار بار وی چې ماته د لوګر مڼې راید شوې د معروف استاد یو مشهور سندره ده هغه موږ استاد ته فرمایش وکړ تکلیف پورته ورکړو چې هغه یو سندره ته بس وکړي نو بس بیا به خیر دی تاسو بس دغه بیا کېدی ټولو ملګرو په فرمایش باندې ساس سر کول یو خپل خوندې لازم یو ملګری دی هغه وای چې داس په زما د موسیقي هغه وخت ورته ناست مې درو به چې کوم زما ټول زیات په خوخ دای چې د استادان خپل کې اساسونه ملاوي او د ټنګار نه مال داړي خوند راکې ریحان الله نیازی صاحب چې دنه بار بار پکې وای چې ماته د لوګر لوګر مڼې راځي شوې دا غالبا نیازی دی غالبا د هم د لوګر سره تعلق لري ځکه نیازیانو ملته ډېر زیات لوګر زمونږ زاړه نن نشپک سو کال مخکې زما هیاته شهیدان یوسفزای کې زمونږ خپل مونږ د زما د نیک قبر د یوسفزو مشر ملک سلیمان شاه دغه قبر ملته دی د وسو شهیدان یوسفزو ملته قبرستان دی سبزی پلو کر کے پاتی کی گئی I'm gonna make it.
Thank you.
د ننګ او د غیرت نه یو خبره ډیره مننه جی، ډیره مننه.